بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم کتونکو، زستا سرور رحیم خان کتونکو. زه په دې وخت کې په مټه کې ولاړ یم د آل پرایویټ سکول پارټنرز داغه د مختلفو ازلانه چې دي مټې ته کسان راغلي دي او داغه سره داغه د صوبې پریزیدنت هم دی او نور عہدیداران هم دي. هغه راغلي دي دغه مطالبه سره دلته کې څه غوښتنه کوي او د دې د اجلاس نننی مقصد څه و. دې نه لږه پوښتنه کوو چې دوی مخکې څه پیغام ورکوي او نننی د دې اجلاس مقصد څه و. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. زما ظفر اقبال نوم دی جی. زه د آل پرایویټ پارټنر سکول اسوسییشن صدر یم. موږ له حکومت ماشومان راکړي چې تاسو به دې ته سبق ښایي او د هغې په بدله کې به تاسو ته موږ 500 روپۍ ماهوار منتلی فیس درکو. دغه شان 2500 روپۍ به درته د کتابونو کپړو یونیفارم درکو، پای کې بوټان هم شامل وو. ماشومان خو یې موږ له راکړه خو تقریبا 18 میاشتې وشوې چې د هغې بقایاجات موږ ته نه دي میلو شوي او نه راکوي راله. د دې نه علاوه دغه ماشومان چې کم دی تقریبا 6 میاشتې وشوې بغیر کتابونو سکول ته راځي او موږ یې منې کړي وي چې دوی له به کتابونه هم نه ورکوي، دوی له به یونیفارم نه ورکوي او دغه غریب ماشومان چې کم دی سکول ته ځي راځي. د دې سلسله کې زموږ جي تقریبا 2 ملاقاته وزیر اعلی صاحب سره وشو، دغه شانتې کم از کم 3 ملاقاته فاینانس منسټر سره وشو، وزیر تعلیم سره یو 8 ملاقات شو، مراسي صاحب سره وشو. تقریبا داسې عہدیدار موږ نه دی پرېښی چې هغې سره زموږ څه ملاقات نه شوی په دې سلسله کې چې زموږ دا مسله حل کړی شي. خو د هغې باوجود زموږ مسله حل نه کړی شوه بلکې ناکامه دي پکې په حل کولو کې. دې باندې چې کوم دی وزیر اعلی صاحب موږ د هغه شکرګزار یو چې هغه پې دغه واغېښتو نوټس واغېښتو ایکسیشن واغېښتو. خو د هغه نوټس هم چې کوم دی 2 میاشتې وشوې او هغه یو دستخط چې کوم دی صرف هغه له د یو سمري ورغلې وه چې د دې د بورډ آف ګورنر باندې تاسو ساین وکړئ. تر اوسه پورې په دې 2 میاشتو کې هغه ساین قدر ونه کړو. اوس مونږ چې کوم دی دې نه مخکې 2 ورځې احتجاج وکړو، ټول کې پی کې کې ماشومان راوتي او ټول دنیا وکته خو حکومت تر اوسه پورې په هغې باندې څه ایکشن نه دی اخیستی. مونږ جي دلته کې مټه کې د وزیر اعلی هاوس مخې ته چې کوم دی احتجاج یې د 19 تاریخ نه انشاءالله مونږ به احتجاج کولو چې یاره دې کې ماشومان هم شامل وي او مونږ به مستقل ناست یو. خو چونکې 19 تاریخ د وزیر اعلی صاحب والده صاحب وفات شوې ده او د دې مټې چې کوم ملګري دي هغه یې مونږ ته ویل چې یاره دا خو لکه وزیر اعلی صاحب یو پښتون سړی دی، یو غیرتمند سړی دی او هغه چې کوم دی هغه مونږ سره په دې کې دغه وکړه چې یاره تاسو خیر دی دا لږ ډیلی کوي. په هغې کې چې کوم دی عمر رحمان صاحب، شمس الهادي صاحب، فضل امین صاحب، کریم زاده صاحب او مراد صاحب شامل دی. نو د هغې په وینا باندې چونکې مونږ په خپله هم پښتانه یو، زموږ خپل هم یو رسم رواج دی، مونږ دا شیز ډیلی کو او دا مونږ کو 2 او 3 تاریخ لا. لکه 2 تاریخ به مونږ انشاءالله مونږ سره د ماشومانو راځو، سره د استادانو سره د هغې د والدینه دلته به احتجاج کوو او په دې کې غیر معینه مدت پورې به تر کومه چې زموږ مطالبې مونږ له ریټن شکل کې نه راکړي چې او ټیک د مونږ به تاسو له په دې تاریخ پیسې درکو، ستاسو دا مطالبه دا مونږ منو او زموږ ستاسو خپل حق دی. دا ماشومان چې کوم دی دا تاسو ریګولر کوي، دې له تاسو کتابونه ورکوي، دې له تاسو یونیفارم ورکوي، نو بس مونږ به هغې نه پس بیا دا شیز ختمو، احتجاج به ختمو. صحیح. صدر صاحب دا راته ووایئ د دې آغاز چا کړی او دا کله د څومره ماشومان دي په صوبه کې، څومره اساتذه دي؟ د دې آغاز خو جی کړی و عاطف خان کړی و، په خپل افتتاح کړی و، بلکې زموږ سکول کې د دې افتتاح کړی و. د هغه وخت چې کوم دی منسټر ایجوکیشن و د دې همدې پی ټي آی ګورنمنټ کړی و، خو مخکینی ګورنمنټ کړی و، صوبایي چې کوم ګورنمنټ و 2014 کې. په هغې کې چې کوم دی شروع کې خو صرف په پېښور کې پایلټ بیس باندې شروع کړي و، په هغې کې 4 یوسیز و. بیا دی دا په بل کال دا 6 اضلاع ته ورسول او دې کې تقریبا 13,000 ماشومان راله. هغې نه پس دا پروګرام دی په 2018 کې دا تقریبا 25 اضلاع ته ورسول او ډېر کامیاب ترین، بلکې حکومت سره داسې آپشن بل نشته ځکه چې د حکومت خپله چې کوم دی په یو ماشوم باندې 4200 روپۍ خرچه راځي او دوی موږ له چې کوم دی صرف 500 روپۍ خرچه راکوي او دا ماشوم له موږ ایجوکیټ کوو او دا ریزلټ هم د هغې دا دی چې په دوی په خپله یو 3 کاله مستقل ټیسټونه واخېسته. په هغې کې چې کوم دی دا ووچر چې کوم ماشوم و نو دوی به 64%، 63% او 62% مارکس اخیستي دي، جبکې هم د دې مقابله کې دی بیا ګورنمنټ نو ماغه ټیسټ اخیستی دی نو د هغې 33% او 34% دې نه زیات سکور نه دی جوړ شوی. 73,000 ماشومان دي او 1030 سکولز دي ټوټل صوبه کې چې په دې کې دا شامل دي. صحیح ده. اوس کو تاسو پرس کا نور څه مذاکرات خو نشته، تاسو ډیډلاین ورکو 2 اکتوبر 3 اکتوبر په دې باندې به تاسو دلته کې بیا چې دی درنه کوئ انشاءالله جی، بلکې 2 اکتوبر پورې بني 2 اکتوبر نه به موږ سٹارټ کوو. شروع کې موږ سره ماشومانی
او ان شاء الله هغې نه پس به دا مونږ تر هغې پورې ناست یو تر کوم زموږ مطالبات نه حل شوي دا درنه به انشاءالله مونږ هم دلته مټه کي د وزیر اعلی کور مخې ته یا د هغې سرې آس پاس چې کوم بالکل نږدې وي دا به د ټولې صوبې نه ماشومان او ټیچر د ټولو صوبې نه به انشاءالله ماشومان او ټیچرز او والدین انشاءالله مونږ راولو بالکل کتونکو تاسو د آل پرایویټ سکول پارټنر سکول صدر صاحب چې دی هغې خبرې واورېدې چې په مختلفو مواقعو په مختلف ځایونو کې چې دی د هغې بالا احکامو سره چې دی زمونږ میټینګونه شوي دي او هغوی موږ ته صرف د وخت دادرسي راکړې ده خو د روسه پورې عملي اقدامونه چې دي نه دي شوي اخري د دوی دغه ډیډلاین چې هغه به په مټه کې درنه اچوي ځای نه دی معلوم خو د 2 اکتوبر نه چې دی اخوا به دلته کې دوی راځي او سره د ماشومانو د ټولې صوبې ماشومان چې څومره د آل پرایویټ سکول ماشومان دي هغه به دلته کې راځي او سره د استادانو چې هغې به په مټه کې درنه اچوي او دوی به د خپل د دغې خبرې اظهار چې دی هغه د مظاهرې په شکل کې کوي دا پروګرام تاسو زموږ سره د مټې نه وکړه د بل پروګرامه پورې ما خپل کوربه رحیم خان له اجازت راکوي د الله فامه